نو پاغي مني مالي کلي ما دا زمنګ س زندگی دا په عربو کې تباشي دا زمنګ س زندگی دا په عربو کې تباشي غریب زمنګ نه خده ما خام خو کور دراشي دا زمنګ س زندگی دا چې د کور وزبهاري او لالچ موسره کړل به تعلیم در په دري وروسو بل به مزيک لي دامنګ ولي او تريو واپس دی له کور ته چې عربو کې بوډا شي غریب زمنګ نه خده ما خام خو کور دراشي دا زمنګ س زندگی دا په عربو کې تباشي واپس دی الکور ته چې د اخلاص شي رضوانه نه یا مرشي په پردیس کې خبر شه کهانه نه خپل ځان به انشورنس کې لمبیتاو کې د مرای نه افسوزیا به شو غری شي یا دړه دوره پی راشي غریب زمنګ نه خره ما خام خو کور تلا شي د زمنګ سره زندگی د په عربو کې تبا شي زه هغه ژوند تزوري کم چې د رپ خپل مکان شي کستړ کور تلا شي چې چاپیره ما شومان شي غمونه تی نه ارشي دار لوی بابا جان شي په هر سبب پوره شي چې مرګره دی الله شي غریب زمنګ نه خره ما خام خو کور تلا شي زه خپل مسافرم جون می سعودي کې تباشه ده افسوس مسته میزبانی او وسط لزور می کم شه ده یو زامن می ده کار نه دی ریکاټی می لو پر شه ده مزدوری چې ورته ویم په غوسره تر راځي شي غریب زمنګ نه خدای مقام خو کوړ تر راځي نورونو دا می اوره هر څه ساته خپل لاس کې کپزوی پر ورېدبار کې سباله بازار خلاص کې دروغ پدې کې نشته حقیقت می شه په باس کې عبدالرحمن ناسم په سوچ کې خوب ناراضي سبا شي غریب زمنګ نه خدای مقام خو کوړ تر راځي دا زمنګ سره ژوندګي د عربو کې تباشي مسافر ورونو خپل 51 خالی م پرې دای پلاس نه کمان مو بس خام خو کور دراشی دا زمنګ س زندگی چې د کور وزبهاري او لالچ موسره کړل به تعلیم در په دري وروسو بل به په مزیک لي دامنګ ولي او تریو واپس دی له کور ته چې عربو کې بوډا شي غریب زمنګ نه خدای ما خام خو کور دراشی دا زمنګ س زندگی په عربو کې تباشي واپس دی له کور ته چې اخلاص شي رضوانه نه یا مرشي په پردیس کې خبر شه کهانه نه خپل ځان به انشورنس کې لمبیتاو کې د مرای نه افسوزیا به شو غری شي دړه دوره پی راشي غریب زمنګ نه خره ما خام خو کور تلا شي دا زمنګ سره زندگی د په عربو کې تبا شي زه هغه ژوند تزوري کم چې دی رپ خپل مکان شي کستړ کور تلا شي چې چاپیره ما شومان شي غمونه تی نه ارشي دار لوی بابا جان شي په هر سبب پوره شي چې مرګره دی الله شي غریب زمنګ نه خره ما خام خو کور تلا شي زه خپل مسافرم جون می سعودي کې تباشه ده افسوس مسته میزبانی او وسط لزور می کم شه ده یو زامن می ده کار نه دی ریکاټی می لو پر شه ده مزدوری چې ورته ویم په غوسره تر راځي شي غریب زمنګ نه خدای مقام خو کور تر راځي نورونو دا می اوره هر څه ساته خپل لاس کې کپزوی پر ورېدبار کې سباله بازار خلاص کې دروغ پدې کې نشته حقیقت می شه په باس کې عبدالرحمن ناسم په سوچ کې خوب ناراضي سبا شي غریب زمنګ نه خدای مقام خو کور تر راځي دا زمنګ سره زندگی